उलमालिकी और साहिबो, नेक इंसानो, तहज्जुद गुजारा मुंज गुजारा आओ दगरंगे नवाफिलो के उनके वाला जिक्र अस्कार के उनके वो आवदा करेंगे चाश तो दुखाओ इशराक अवाबीन दा टूल मुंजुने खपा बंदे सरकूल द खपल जमानी यो क्लक सूफियो और इंतहाई तकवादार इंसानो आवदा मोर खिदमत बेम कवलो सबे कोला द मोर खिदमत बे कोलो ब्यादा योजल इरादा उकरले चे हज तलार शमा द मोर अतिल बचिया मजा खुदा हज चिकम दे दा नफली हज हो कम हज हो नफली हज हो मोर वतेल बचिया मज जमा द खिदमत सुख निश्ता वे खजी न जमा इसार शु ब्या बल काल चिराले ब्याजी मोर वती बचिया मजा सोखता न रा सर यवाजे म खिदमत पर मैं सुख कयो जमा हो तुम दा यो जुए ये बस कमर ग्राल रा लला हद तब मैं सुख कता कयो د مور خپلار خدا کيو ارمان وی چې بچي میرا لوی شو زمام لا تړ جوړ شو زما خدمت کیو زما قدر کیو زما خیال وساتي د مور خپلار چې د بچو سره د زړه د تختې سمیکړي خوسه د پاره دغه د پاره کنه چې د مور خپلار خې لاس جوړ شي د مور خپلار خدمت کی بدبخت اولاد هغه دې چې مور خپلار له تکلیف رسي ګوره د دې عبادت م الله نه قبلې نیموس قبلېږي نه روزا نه حج نه زکات اس ډغرې دی وې ځان دې سړې کيو ولی دن والدین ناراض دی نمو را تیل بچیا مزا اسی دی زمانه کی و مونگو تا سوچو گو گنا چه مور را توی بچیا مزا نوی سار بشو موتا تا خمور اپلاروی ناوخت مرازا بیزای اما گرزا ها بیزای اما که نپاسا چوک برل تکلیف پور سی زرر بور سی زمون پختانوی چه بد گرزی نو بد بپرزی ادا مور پلارم ورته بچیا نا وخت تم راځه کور ته پټیم راځه بچی د شپې 12 بجه کور ته را خوشي ا دادی قیامت علامه ده نبی علیہ السلام فرمای چې دوست به ترجیح ورکول شي د دوستانو خیال بساتل شي امور او پلار ته بس پک کتل شي دا یو خبره پکې ز کوم به الفاظ دیگر مور او پلار ته بعد ډیران د خزل پشان کتل شي دا د قیامت نه خلا دے دور کے تاسو گوری زمونگا اکثر نوجوانانو پسر چی شکایت راجی او مور او پلار تینا خپی صرف پدے یو خبر تینا دیر خپی چی دے کور تنا وقت راجی او دے سکار روزگارم نی اسی یارانو دوستانو سر ناسی مجلسی گرم کڑی نو پا وقت باندے کور تتلل پکاری چی مور پلاروی پا وقت راجا بچیا بس پا وقت زبیا دا مور او پلار زلما زاروا نو داغ کسو مور اتیل مزا تر دی پوری لس کال دی دا حج نا پاتی شوی دی سو کالا لس کالا یو لسم کال باندی دی ارادو کلا چیز حج تزم مور اتوی بچیا مزا زیوازی ما و بس دی باندی دا غالب شو دیوی نمور بس سی لس کالا می انتظارو کو خام خا حج تا روانی ما دیزل پاتی که دو والا نیم بس دی روان شو چی کل روان شو نو مور وی پزلکی یا اللہ زخوی بیلاسو بیخپو پری خودم خودیم بیلاسو بیخپو کی بس دا خیرو خو پتہ نلگی کنا زلی چی کل خپشی خو بس یو لوگی تینا رو خیجی بیا زمون خلق اکثر ازاریان نگورا اگر کار کئی چی مسلمان لپی تکلیف او رسی دا سیز دیر خطرناک دے گورا دا دی حس پتہ نلگی بعض اوقات دا یو مسلمان دا زنن بارتا یو آہ او خیجی لولا پا بش ختم بش او بیا د مظلوم الله د مظلوم دا لوګه چې کم دی د مظلوم په دعا د الله په ذات قسم بیام قسم بیام قسم چې اغه تا د اسمان دروازې نټینګي خا اغه لم کړه زور کې او عرش مو الله ته ځان بسي و چرته ځان بسي عرش مو الله ته او د مظلوم په خیرو کې قوت او طاقت داده چه آقا دا عرش معلا پده ستنو پده پیلرو پده ستونو بانده زلزل راولی یاد ساتی مونگو تاسو با دا مسلمان دلزاری نکو او بیا خصوصا دا والدینو گورا دینا بزان ساتو ترده پوری چه کم سڑی دا مسلمان زڑا ازاری دا دنیام تبا کی گی آخیرتیم تبا کی گی انن سبا دور دا سراغ لیده مونگو تاسو دا
د مسلمان د زړه خیال نه ساتو. یو ځای کې جرګه وه، نو کس اوس علمام پکې ناست دي، ورته ویل چې هلکه بس جوړه وکړه. وینا چې پنځه کسان مې پکې نی غزولي، زه جوړه نه کوم. زمونږ ستاسو د پښتنو دغه خبرې، الله دې پر رحم وکړي، دا کوم جهالت ته مخامخ شوي، د خدای خاطر وکړي. او ورته بیا وی نه بس مولانا صاحب پکې هغه ډېر هوښیار وو، کلمه یې ولیکله یو کاغذ د پاسه او په دیوال باندې کمره کې ولګوله. او ورته وایي چې لږ سات پس کنه وی راشه کاکا، وی ټوپک دې راواخله. چې راواخیستو نو هغه سره سم پچترې لاس کې اوراله کنه، نو ا کاغذ لګېدلی وی، دې کاغذ باندې ډزو کا څپیو کا ڈزو کا. وی استاد جی کافر کی میں نہ کلیمہ نہ پہ کلیمہ سوک ڈس کیا، پہ کلیمہ سوک ڈس کیا. وی او کپے وی نکوم کافر کی گم. وی خا وی دا کلیمہ دا مسلمان پزڑ باندیم لیکلی دنو پہ مسلمان والے ڈس کی. دا دے یو خبر دوم را اثر ہو چی آگا جرگا کامیاب چو آگا کسان اخپل میں اس کی جوڑا اکڑا دا وی مسلمان پزڑ کلیمہ لیکلی شوی دا. نو دا دا زرن آزار او اتا چی یا اللہ زخوی بے لاسو بے خپو کم، خودیم بے لاسو بے خپو کی. بس دی روان دے قافلہ کی، نو پخوانی خلق کو دیر تہجد گزار منز گزار خلق کو، اس کو منگو تاسوا سے برائے نام بس ٹونگا منگو لگو، نور سے نشتہ دے چاہتا گورا کنا دا غسی روچا دا درو خوبا نو آئیو گنا، ہاں اسی او ٹونگا منگا چسکو لگو نور چاہتا بیا سنی گورا. اللہ دی را باندے رحم او کی، اللہ دی را باندے رحم او کی، اللہ دی را باندے رحم او کی. اللہ دی پمونگا و تاسو مہربانش. نو دی چی کم دے کافلہ او درے دلا، آو تقریبا دا سی دا نہو یا اتنی مو بجو ٹیم دے ارز دا دے ٹیم کی مسلمانان دوحا منس کی چاشت ورطوی لے کی گی، چی پا دے باندی دا دنیا و دا آخرت تمام مشکلات آسانی گی. زمون دیر ملگری نا پیجنی چی دا کم منس دے، دا دے اشراکو نا پس دے دے ٹیم داخلی گی، چی کل اشراک اس بے چی اشراک کم مون دے، نو مونگوی چی نوار روخی جو یو شل منٹا تیر شی، نو دے اشراکو ٹیم شروع شی. دا گا ٹیم کی دوا رکات اشراک او ورسر دوا رکات صلات حاجات مون سے چا اوکا، دا دغی و رجی اویا حاجتو نے اللہ پاک پورا کیا. او زمونگ استاز اویا نا کم حاجتو نہیں کنا، بس صرف لگا مزدوری ہو بس پیسے گٹلی بس دا خو یو حاجت دے، اویا حاجتون اللہ پاک پورا کیا. فوگے پا خبرہ نو دا کوئی پا دے باندے اجر ملاوی گی. بل پا رمضان المبارک کی یو سجدہ پا پینزہ سوئی سابی گی، اندازو لگوا. نو دے کہ سجدے لگول دیر پکار دی، ذکر پکار دے، دا کرنگے اللہ تا متوجہ کی دل پکار دی، اللہ تا زان لا دا سے زیکی کینا سل چھے مخلوق بالکل در سر نوی، توجہ دے ڈاریک دا اللہ سر وی، سر دی سینے تخ کا تکڑی اوپا جب وی اللہ اللہ سنگا اللہ اللہ اللہ. دا بہترین طریقہ را چھے مخلوق در سر نی گورا، زان لب برائی راس اللہ تاواز کی لگے، او اللہ اللہ وی دا دے دیر اثر دے گورا. مونگو تاسو چرتا دا خوان حاصل کرے دے، ہاں رو جدہ دروغ سکنوی زتا پوسم نکو مخا، زکا کوسمیوی کچا دا عدد کرے وینو اغلق لاس برکے، نو مشکل دا کسوک لاس پورتا کی. آدا دیر کم خلقی خا، اللہ پاک دی مونگو تاسو پا دے باندے عدد کی. مسرال تا کی پا دی کوات روڈ باندے یو باباو دا اغا 114 سال عمر سمرا، 114 سال، او اغه به روزانه 10,000 کرت صرف درود شریف ویلو، سلور زر کرت به الله الصمد ویلو. پویه په خبره باندې او تقریبا دغه سی په زرګونو تعداد کې به صرف د لا اله الا الله ذکر کولو. انور دغه چې کم معمولات و نظر تسویل نشمخه، او 114 سال عمر کې دماغ بالکل برابر، گڑی ور سره پلاس باندې به با وسی کو پنج گڑی و باغ ټیم کې آوے پلاس کڑی و ٹیم باور تخکاری دا، او پینزو وقت جمع کی حاضر، او دوم را خاموش چی دزمکی آواز بخط خو، لیکن دا غاواز بنا خط. اللہ اکبر، اللہ پاک دی دا سی عادات مونگو تاسو کرا پیدا کی. نو دا تا مور خیری اکڑی لی، نو دا غا ٹیم کی دی ننو تا چی دو حامونز او کی پا کلی کی هنگامی حالات شروع شو، چی غلا شوی دا
اس پر انا اور زبان دے مخلا کی کی کنی کی اور جو ملگیر راتو لے زما گرے نہ چکم دے چا 80000 روپے وستی دی پر انا اور زبان دے مل دم خ مسلمان عمل تم کو دے نبی بزخ نہ سم اخری کو جو روٹے می کھڑ لو بد دغه ٹائم کی چالا اس وردن نہ کڑے دے اللہ وی غلا شوی دا بس غل منڈے خلق ور پسی پا مسجد را دن نا شو چی گوری شیخ سیب ولا دے نفل کیا اکم چی حج تتلو نفل کی اغل چی کم دے مال مسرو کرا واخر سو اغسر خواہ کی خودو پر کڑکی ٹوپ کو لارا خلق چی را دن نا شوی کتوی خوا غلاگانم کیو منزونم کی آغا کارم کیو دا کارم کی کلکی دلا سونی ویل رازا تال زوز دا شیخیو خیمہ قاضی لے بوتل نو فیصلہ دادا چی چا بانے گواہان پیشی مال مسروقہ ور سر برامت شی زکر داگر ٹیم کی خنور سوکنو یواز ام دیو نو ظاہر شریعت پا ظاہر بانے فیصلہ کئی وی شا باز دن اللہ سکٹ کئی دن خیل سکٹ کد غل سزام دک کدا بیا سیاسی طور چی کم دے دا یوخ پیم تینا کٹ کرل گس گورا دا پا ذہن کی رال مور می ویلو چی بیلاسو بیخ پوی کدا دے بیلاسو بیخ پو شما بادشاہ اعلانو که وی خر باندی کی نویا او یو کس ور سر او گرزی او دا اعلانو که چی کم سڑ اغلا کی دا غبا دا انجام وی چی کم سڑ اغلا کی دا غبا دا انجام وی دی وی ننا کم سڑی چی دا مور دا اجازت نا بغیر حج تا روان وی دا غبا دا انجام وی اللہ کم سڑی چی مور نا اجازت وان اخلی و حج تا روان شی دا غبا دا انجام وی اغا قوم چی کم دے دا سی اعلان کی دے دغ اعلان کی بادشاہ لے راوست وی جی دے خبر کی خو تعارض دے دا خبر مونگ تا ٹک نخ کاری مونگ یو اعلان کو دے بل اعلان کئی بادشاہ تا مخامخ ادر دوی زمادی دا اللہ پا ذات باندی قسم وی دا غلا مان دا کڑی دا بل سڑی کڑی وام مال ما سر پری خودو اغا پکٹ کئی باندی ووڑی دا خو لیکن ما تا صرف دا دے یو خبر سزا ملو شوا چی ما دا مور دا اجازت نبغیر حج تراراو انشو مور می یواز پری خودلا دا اغی سزا رات ملو شوا وی دغه سی خبر دوی آو بادشاہ ویل پری گی دی لاد یو لاس او دا یوخ پیزان سر را خیستی دی پا دی یو لاس کینی ولی دی او کور توا پس را لی سنگ چی پا دورشل را دن نشو سڑی رو غرزی دا مور رامنده که بچه اولی وی موری بی لاسو بی خپودر لرا خلیم اللہ اس مور تا گورا دا مور دعا بیا قوت او طاقت و گورا اللہ پاک موتا تا دنیا کی خیو مروتی بچیا دا لاس دی روڑا لاس دی روڑا لو وی دا اخپا دیم روڑا اخپیم بچیا سملا بچی سملا سو لاس سیدہ کا سیدہ دل تا کی خودو لاس اخپم سیدہ کا اخپیم کی خودا مور لالا او دسیو که او رال پا مونز باندی او در دل دورکات سولات حاجات مونز کیا توست موی کنا سولات حاجات خام خا کوی چات کم تیم موقع ملاوی کوی چکل نفلو کا دا نفلو نفارغ شوی یا اللہ زما بچی له سزا ملو شوا زدر تا پا سجده بانده پرتیما زما ده ستاب پا ذات قسم وی چه زما ده بچی لاس او خپا نی ٹک شوی چه تر قیامتم ده سجده نه سر پورتا نکما دا سی مور بیا اللہ اللہ پاک موتا تخی او دا سی واقع نه ده دا گوره دیر مشهور او بلکل دا سی واقع ده چه دینا سوکین کارم نشی کوله چه کل مور ده سجده نه سر را پورتا که او اتحیاتو بانی کینا سلا او سلامیو گرزو بچی واللہ را مندک وی مور اللہ پاکستا دعا قبول اکلا ویداد اخپا ممتک شو لاس ممتک شو یاد ساتی مونگو تاسو بانی گور دوالی دینو دیر حق دیخا سدی دیر حق دی خیال بساتو کنا ساتو بکر انشاءاللہ او دا کسی درو جی میاشتم دا پا دی کی دیر خیال ساتل پکار دی او دا دین علاوہ آم اوقاتو کی پور کی با بدماشی نکی خواہ مورو پلار سر بجگڑ نکی رونو خویندو سر بجگڑ نکی که یو رو دا ترخ خبرو کنو سپیگ مو تا مو اردانگا خیر دے گزار کهو لگا اللہ پاک صبر امرا لگلے دے کنا نو چاگم صبر نکی و تم صبر نکی او بیاوی چی خر دا خر کمی نو غوگی دا پریکولو زیم دا دوارو غوگونن دا پریکولو دی بیا